همدغه رنګ یو حدیث مبارک کې دی حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې د نبی علیه السلام په خدمت کې حاضرم د منا په یو جماعت کې حاضرو په دغه دوران کې یو دوه کسان رالل یو د انصارو د قبیلې نه و او بل د ثقفي د قبیلې نه و دا دواړه د نبی علیه السلام مبارک په خدمت کې حاضر شول او سلام یې وکړو د سلام نه بعد یې عرض وکړو چې یا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم موږ د څه تپوس کولو دپاره راغلي یو نبی علیه السلام مبارک ته د وحی په ذریعه باندې هغه وفرمایلی شو کم چې د دې دواړو کسانو په زړونو کې و نبی علیه السلام مبارک ورته وفرمایل چې تاسو څه فرمایه د هغه د زه ووایم نبی علیه السلام مبارک ته فرمایي ای د الله پیغمبر علیه السلام ووایه نبی علیه السلام مبارک ورته وفرمایه تاسو د حج متعلق سوال کولو دپاره راغلی چې د حج دپاره د کور د وتلو څومره ثواب دی د طواف نه پس 2 رکعاته لمونځ کولو څه فایده ده د صفا او مروه په منځ کې د منډو وهلو څومره ثواب دی په عرفات کې د حصارېدلو او شیطان په کاڼو باندې ویشتلو او د قربانۍ کولو او د طواف زیارت څومره ثواب دی نبی علیه السلام مبارک ورته دغه وفرمایل هغې غرض وکړو ای د الله پیغمبر علیه السلام زمونږ د په هغه ذات باندې قسم وي چې ته نبی جوړ کړی او موږ ته رالیږلی زمونږ هم دغه سوالات په ذهن کې وو دا کم چې راته تاسو وفرمایل نبی علیه السلام مبارک ورته وفرمایل چې د حج په اراده د کور نه د وتلو نفس چې یو انسان په سورلی باندې کینی که هغه اوښ یا اوښه وي یا اس یا اسپه وي یا موټر وغیره وي نو دې انسان ته الله رب العالمین په یو قدم باندې کله چې دی یو قدم واخلي یا یو قدم اوچت کړي نو دې انسان دپاره په عملنامه کې یو نیکي لیکل کېږي او یو ګناه د دې سره معاف کېږي کله چې دی حج د بیت الله شریف ته ورسي او طواف وکړي د طواف نفس 2 رکعاته لمونځ کولی نو د دې داسې ثواب دی چې لکه یو انسان چې عربي غلام آزاد کړي او کله چې د صفا او د مروه په منځ کې منډه وخي نو په دغه منډو وهلو ورته الله رب العالمین د او یو غلامانو آزادولو برابر ثواب ورکوي او کله چې دغه انسان د عرفات په میدان کې سره د نورو خلقو راجمع شي نو الله رب العالمین په دغه ورځ باندې آسماني دنیا ته راځي او فرشتو ته د پهر فتور فرمایي زما بندگان د لر لر زین نام
راغلی دی، ببر ویختو هرن هچن راغلی دی، زما د رحمت امیدوار دی. نو الله رب العالمین فرمائی اے بندگانو ما ستاسو مغفرت او بهنه وکړله. که چرته د یو انسان گناهونه د ریت د زرو برابر وي، د زرو برابر وي، یا د باران د څاڅکو برابر وي، یا د سمندر د زګونو برابر وي، الله رب العالمین فرمای ما ستاسو گناهونه معاف کړل. ای زما بندگانو تاسو لاړ شئ او ستاسو بخنه وشوه، ستاسو ټولو گناهونه معاف شول. او که چېرې تاسو د چا دپاره سفارش کوئ نو هغې مې هم معاف کړل. نبی علیه السلام مبارک وفرمایل چې کله د حاجي شیطان په کاڼو باندې اولی نو په دې حال کې د دې انسان چې یو ګناه چې هغه د هلاک کولو والا وي، الله رب العالمین هغه ګناه د دې انسان معاف کړي. او کله چې دا حاجي قرباني وکړي نو الله تعالی سره دا یو ظاهره ده، او د احرام آزادولو په وخت کې او د سر بربنډولو په وخت کې د هر یو ویښته په بدله کې یو نیکي لیکل کېږي او یو ګناه معاف کېږي. د دې ټولو نفس بنده کله طواف زیارت وکړي نو الله رب العالمین په داسې حال کې د دې انسان باندې یو ګناه هم نه وي. په دغه دوران کې چې کله انسان طواف زیارت کوي د دې انسان ټولو ګناهونه معاف شوي وي. یو فرشته راشي او د اوږو په دې منځ کې ورته لاس کېږدي او ورته ووایي آینده دپاره د نورو اعمالو سره کېږده، ستا ټولو ګناهونه معاف شول. نو کله چې انسان حج وکړي او د حج نه بعد چې کله دې قرباني وکړي او طواف زیارت کوي نو په دغه دوران کې د دې انسان ټولو ګناهونه معاف شوي وي. نو په دغه دوران کې یو فرشته راشي، هغه ورته د دواړو اوږو په منځ کې لاس کېږدي او ورته وایي د آینده دپاره د نورو اعمالو سره کېږده، ستا ټولو ګناهونه الله رب العالمین معاف کړل.